नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। محترم مسلمانانو، نن در سره ډېر ښایسته ویډیو شریکول غواړم. تاسو اول نمبر دا ویډیو ګورئ، بیا د دې نه پس یو څو خبرې کوم. عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی، ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے، جوش جنو میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے، مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. بل مقام دے اگرچہ نہ منگ پکی اور نہ پکی تاسو دا بیلے پڑھ دی آسی بے ہوئے درتا. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. دا پاگل نو اللہ بور تسنگ لیلا کریو. دا دے استغراق مقام، استغراق فی اللہ، استغراق فی الرسول، استغراق فی الشیخ کنا جی. دا بیل بیل مقامات تی دیر لوی منازل دی دا پارا تحکول وی. عزیزانو سڑے پا منز ولار دے مجنون مخ کے تیر شو رون دے زموز کم تزما مخ کے تیر شو ورطا شیخ صاحب پا خدا میں دے قسم ہوئی زد انسان پا عشق کلے ونے ما ماتلی دلینے خدا دے پدوار استر گڑن کا تد خدا پا عشق کے خدا تولاری نو زد چنگولی دما زپیو بنی آدم میں لما ما واللہ کتلی دلے دا سلے ونے ما تو خدا تولاری نو تازت سنگولی دما. لیلا دا بادشاہ زن تا پیش کا ورطوئی چے از دیگر خوبان تو یفزون نیستی. دا تتسشے چے دا مجنون دی دا سلے ونے کرے اور تو گفت خاموش چون تو مجنون نیستی، دیدے مجنون اگر بودے ترا ہر دو عالم بے خطر بودے ترا. کتا دا مجنون پستر گماتا ہو قتل عالم کے بے خطرش. مجنون تا پتاو لگے دا چھے لیلا استا پسر بادشاہ سر دا باس کرے. مجنون وہی چھے گفت مجنون گر ہمارو اے زمین ہر زمان بل من کنندے آفرین، من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس. کددم کے پسر خلق پا ما آفرین وی واللہ کمی پی سپروار ازی زما آفرین دا لیلا کنزل لی چی ماتی. پلار بوتلو کعبیلا ویدا کعبہ دا طواف تیو کو دا گناہونو معافیو غوارا. مجنون وی الہی الہی تبت من کل المعاصی، الہی تبت من کل المعاصی ولیکن عشق لیلا لا اتوبو. خدا دا طولو گناہونو نخو میں دے توبائی خدا لیلا عشق نمی دے توبائی. مقام صحبہ شان عشق پوئے گئی. عشق دیکھو گو رہے اے مرغ سحر عشق سے پروانہ بیاموز، کان سوخ ترا جان شد و آواز نیامد. عشق کی دا پتنگ شاگردیو کا چزان دی ورد شی دا شم بیخ کے ہو گورا سونا پتنگان مڑ پراتی آواز چانی ہوئی. اوئی نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش، وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں، محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں، جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں. نعرہ تکبیر یا صحابہ. عشق دیتا ہوئی چپسترگو کے خاروی سب خوب کا، چپزڑے غم دیار وی سب خوب کا، خوب دیار
سره هم د عاشق نشي چې یار په بل دی یار وي سب خوب کا خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا. محترم تاسو دا بجلیګر مصیبو دا اشعار واوریدله چې د عبدالرحمن بابا اشعارو ویلا ډېر په ښایسته طرز باندې ډېر په ښایسته انداز باندې ماشاءالله مولانا بجلیګر صاحب د عبدالرحمن بابا سره ډېر عشق و ځکه هغه یو نیک انسان تیر شوی دی ډېر ښایسته اشعار یې ویلي دي د عبرت ډک اشعار یې ویلي دي د هغې داسې فضولو شاعري نه و ډېره ښایسته شاعري کړې وه هغوی نو هغه اشعار مولانا بجلیګر صاحب ډېر په ښایسته طرز باندې چې کوم دی هغه بیان کړه او ویې ویله او تاسو چې کوم دی هم واورېده. الله رب عزت دې زموږ دنیا او آخرت ښایسته کړي. الله رب عزت دې موږ د خپل نافرماني نه وساتي. وما علینا الا البلاغ.